چند گزارشات ستاسو مخې ته کېښودل غواړم، هغې نه مخکې د ټولو توجه غواړم. دنیا ته رب کائنات قرآن عظیم الشان ضابط حیات دستور العمل آئین قانون منشور د تمام انسانیت دپاره رالیږلی. بیا د چا تعلق نسبت چې قرآن سره زمونږ په دې اکابر مشایخو کې یو عظیم سپود عظیم هستی امام راغب اصفهانی رحمه الله رحمتا واسعه یو کتاب لیکلی، امام راغب کتاب لیکلی المفردات، اور تقریباً ہر عالم دین سرا پر لائبریری کی دا کتاب موجود دے. المفردات، المفردات کی امام راغب الف نواخلی یا پوری ہر یو حرف کی تحقیق کری، دا ہر یو حرف یہ وضاحت کری، دا ہر یو حرف یہ مطالب راہکار کری. الف نے یا پوری تحقیق دے. مفردات دا معشوم چکل مدرسے ترازی حق القرآن اظہار القرآن نورانی قاعدہ جو شروع کی پا قاعدہ کے پہلا تختی نمبر 1 المفردات سکی، تختی نمبر 1 الف نے یا پوری، تختی نمبر 1 ستکا ناظرہ بستکی، تختی نمبر 1 ستکا بیابا حفظ القرآن ستکی، تختی نمبر 1 ستکا بیابا تفسیر رموز اسرار او پیجنے، تختی نمبر 1 مقدم دا امام راغب پا تختی نمبر 1 باندے مستقل کتاب لکلی. الف نے یا پوری قاب کی تحقیق کری، قاب کی وضاحت کری. زدہ قاب اگا وضاحت ستاسو مخی تکی خودل غارم. قاب کی امام راغب اشارہ کری دا قتل اولاد دا. قاب قتل، قتل اولاد امام راغب ہوئی قتل اولاد پدو قسم دا باندے. یو قتل من قتل اولاد زمانے جاہلیت کے خلق با خپل اولاد خپل بچی زندہ درگور کول، اولاد بچی بے جوندی خول، اولاد بچی بے زندہ درگور کول. ننم چتا حرم تلاشی، حج للاشی، عمری للاشی، تچی حرم شریف تلاشی، خان کعبی تلاشی، تا گڑے والا ٹاور سرچی لاندی ادرے گی اور خان کعبی تا مخی ستاخی طرف تا غٹا کبری دا. آگا کبری سر اخکتا لاندی مقبرہ دا، دا آگا قبرستان آگا مقبرہ دا. کم مقبرہ کی بیچے معشومان جوندی خول، ننم آگا مقبرہ موجود دا. دا حاج عمری والا چی یو بل نورک شی نا پا موبیل یو بل توی کم زی والاری ویگا دا معشومانو دیری سر والاری، دا معشومانو مقبری سر والاری. قرآن اشارہ کری بی ای زنبن قتلت، پا کم جرم باندے، پا کم گناہ باندے دا زبح شل، پا کم جرم باندے دا ٹکڑے ٹکڑے شل. اگر دنیا کی نظر واچوا حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے ٹکڑے شل. زیم پا کم جرم باندے بی ای زنبن قتلت، دا پا کم جرم باندے قتل کرش. راش کراچے دراشا ڈاکٹر عادل شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے ٹکڑے شل مارے پا کم جرم باندے زبح شل. راش اسلام آباد ٹول پلازین تپوس اکا جرنیل سپاہی صحابہ علامہ اعظم طارق شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے ٹکڑے شل. زوائم بی ای زنبن قتلت پا کم جرم باندے ٹکڑے ٹکڑے شل. استاد العلماء استاد المجاہدین شہید ناموس رسالت مولانا سمیع الحق شہید رحمہ اللہ رحمتا واسعہ ٹکڑے ٹکڑے شل. زوائم بی ای زنبن قتلت. جرم سو دا شیخ رحیم اللہ حقانی سے دا مدرسے دا مشکات المصابیح گلان ٹکڑے ٹکڑے شل. بکم جرم ٹکڑے شل. توجہ دا علماء شہیدان کی گی، مشایخ بگور شہیدان کی گی. جرم ثابت کبھی ہوا ہے چھ پدی میں شہید کا یو قتل اولاد جاہلیت کے. اور امام راغب ذکر کری دویم قتل اولاد. توجہ کم خلقو امام راغب ہوئی چاچے اولاد بچی دا دینی تعلیم نا محروم اکرل، قرآن نہیں محروم
उसने महरूम कल, शरीयत ने महरूम कल, तरीक़त ने महरूम कल, दीनी माहौल, दीनी मजलिस, द कुरान द दर्स, द कुरान द माहौल नहीं, औलाद बची महरूम कल, द दिन नहीं महरूम कल, दीनी तरबियत ने औलाद बची महरूम कल, दुनिया हिर्स दवजी, दुनिया लालच दवजी, दुनिया मोहब्बत दवजी, औलाद बची द कुरान न महरूम कल। इमाम रागिब इदाम कत्ल औलाद की दाखिल दी, दा कत्ल औलाद दे पुख्तनो, दा औलाद बची द दुनिया द मफादात द पारा, द पेट और द पलेट द पारा, द कुरान द दर्स न महरूम कल, दा औलाद और बची द कुरान द तालीम न दे द पारा महरूम कल। च सब खुरी क चाहते हो दा बची दी मुला का आलिम का दवी खुरी बस मा तो है तारीख के मुला दलो की मुड़ी चरता मुला दलो की मुड़ दे। लॉकडाउन रागे अवाम पर अवाम के स्टाफ पर 400 के 50 कसान पर लॉकडाउन के दलो की मुड़ू का ना अखबार की रागलियो चे अवाम नमड़ की मुलिया नमड़ की दलो की मर्ग निश्ता दी वजन औलाद बची द दीनी तालीम न महरूम को च सब खुरी मंग अवाम चिकिनो तफसीरी बिया पे उलमाओ को मुलियानो खुराकुना वकड़ो वे मुलियानो खुराकुना वकड़ो और च दरते बच्चे दी मुला का बिया वे खुरी बस स्तागो खफ वला बखबरो के तजाद औलाद बचू न दीनी तरबियत वर्कदा अहम दे असल दीनी तरबियत दे हाजत रवा नहीं दा औलाद दा बच्चो दा बच्चो दा पर मुश्किल कुशा नहीं हाजत रवायम अल्लाह दे मुश्किल कुशायम अल्लाह दे त पदे सोच के बचूला रिज़्क कटम अलकासिबो हबीबुल्लाह त पदे अमल का चल कासिबो हबीबुल्लाह त जिम्मेवार नहीं स्ता मकसद हयात औलाद बचूला रिज़्क पैदा कवल नदी द औलाद द बचो दीनी तरबियत असल दे और ओगोरा नजर वाचवा रब्बे काहिनात इमामुल अंबिया खातिमुल अंबिया द द्वारो चानो सरदार द अल्लाह हबीब मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया तराव लेगो जुल्म आम वो बेदीनी आम हुआ खून रेजी आम हुआ बर्बरियत आम हो दहशतगर्दी आम हुआ रब्बे कायनात खातिमुल अंबिया दुनिया तराव लेगो जो दुनिया तरा गई खैर रा गई रहमत रा गई बरकत रा गई तालीमात राल मिशने तौहीद रा गई रिसालत रा गई उम्मत मुस्लिमता लवे खैर मिलोश द कुरान पर नुज़ूल और ज़मा द नबी पर रिसालत सरा यो तालीमात मुस्तफा दी यो सिर्फ मोहब्बत दावे कबूल दी यो सिर्फ दमीने आवाज़ों ने कबूल ज़ आशिक़ इश्क बता पर इत्तिबा मजबूर कई कत सही आशिक़ ताकि ब इत्तिबाई असल तालीमात मुस्तफा दी तवज्जो ज़ाहिर चमक दमक प्लक प्लुक दिले एतबार निश्ता ज़माने भी तालीमात रावड़ी मंगो द पैगंबर पर तालीमात तो जान कुर्बान हुआ दे वक्त किताब से पता निश्ता द अमरीकी और द पैगंबर मुकाबला सना खबरी टोला दुनिया अमरीके पर रवान था चाहे हवास खवास दी और कावाम दी तवज्जो ज़दल तवलालिम टुकड़े के दो द पारा कुर्बानी दो द पारा बच बचा के द जान बचावे दो द पारा ने मोलाम तवज्जो द अमरीकी बमने के द पैगंबर बमने पहुंचे तवाज़ो अमरीकवी बिहाई आम के ज़मान नबी हुई हया आम के अमरीका हुई ज़िना आम के ज़मान नबी हुई निकाह आम के अमरीका हुई लास्म में लावखे ज़मान नबी हुई मुसाफिहा कवे अमरीका हुई द बीमार पुरसेल मजे ज़मान पैगंबर फरमाई द बीमार पुरसेल से अमरीका हुई द कोरोना जनाज़े बनसे ज़मान नबी फरमाई द मुसलमान पर जनाज़ा की शिरकत के अमरीका हुई चेपोट पासे ला रखिए कणम जोड़ावे ज़मान नबी हुई पयाव सही अकीदत चे खलक राजा मशी यदुल्लाहि अलल जमाआ अमरीका हुई जान साल नशे ज़मान नबी द जान लमून द जमी मुंज अब साल दे टोल अमरीकी मनी अड़ दे इखलास खुसुक चा सर अल्लाह सुमन मिलावी वही चरता कोरोना रावो नड़ी तद अमरीकी मनी ज़द अमरीकी सोच न मनम अजी से ज़द अमरीकी नज़रिया न मनम ज़द अमरीकी फिक्र न तवज्जो ज़मादा पैगंबर लास मिलावल ज़मादा पैगंबर सुन्नत दी कन दी तत्रखुनो की वर्क दी कन दी द बीमार पुरसी ज़मादा नबी तालीमात दी द मुसलमान पर जनाजा की शिरकत दा ज़मादा नबी तालीमात दी स्टा सोच पर पखपल से तवज्जो यो तरफ द पत्थर की ज़मादा पैगंबर सुन्नत के दा रिवाज ना और इसमुना ना
یو طرف ته پته ده کې زما د پیغمبر سنت کې ده د تلې بل جانب بل اړخ ته امریکا برطانیه د امریکې برطانیې نظریه سوچ فکر کې ده زه هم د تلې کوم طرف ته چې زما د نبي سنت دی هغه طرف وزني دی چې څه کېږي هغه به کېږي پښتونه واوره که زه ټوکړې ټوکړې کېږم ټوکړې دې شم که زه مړ کېږم مړ دې شم که زه شهید کېږم شهید دې شم ما ته چې کوم مرض لګي او دې لګي او دې لګي زه به د پیغمبر په سنتو ځان قربانوم تصویر 2020 ختمېدو والا دی اسلام ختمېدو والا دی قرآن ختمېدو والا دی حدیث ختمېدو والا دی د توحید عقیده ختمېدو والا ده ختم نبوت زما د پیغمبر رسالت ختمېدو والا دی دا د پیغمبر د سنتو مطابق چې ژوند تیرو دا 2020 پورې دی که د قیامت پورې دی پوچت آوازو پوچت آوازو خلکو نه مه یارېږو د خلکو خبرو کې مه راځئ تاسو کې چا چې هم په تبلیغ کې سیروزه لګوي لږ لاس اوچت کړي سیروزې والا اوس ما ته متوجه شي تاسو په سیروزه کې په تشکیل کې په کش کې دا مسله اورېدلې یو مسلمان چې بل مسلمان سره لاس میلو کړي لاس پرې ښودونه مخکې څه چل کېږي ما ته پته نشته په اوچت اواز وایي څه چل کېږي دې خو هم څوک وایي څه چل کېږي په اوچت اواز لاس پرې ښودونه مخکې څه چل کېږي دا ګناهونه چې ماف کېږي ګناهونه چې ریجېږي تاسو ته ښکاري په دوربین کې ښکاري خوردبین کې ښکاري د لیبارټرۍ په آلاتو کې ښکاري زه وایم چې ګناهونه دوړېږي لاس میلاوخه کرونا دې ورسره ودوړېږي هسې یارېږي پرېږده مړه خو یو ځل مرګ دې مړ شه زه یم زه به د پیغمبر د سنتو مطابق ژوند تېروم زه چې شهید شم جنازې له خو به مې ټول راځې که نه چې زما جنازه د رضوي د جنازې نه ښه درنه وي چې زما کړنګېدلې جنازه خو که جنازې له به راځې به بیا اصل پوښتنه واوره ظاهر نه دی زما لباس نه دی وردی نه ده ما پولیس محکمه کې اول بیان کړی ایس پی موجود ډي ایس پی موجود ډي آی جي موجود توجه موږ سره اصل د پیغمبر د تعلیماتو غم دی انسان چې مړ شي قبر ته به عمل ځي څه به ځي صدر سره صدارت قبر ته نزي وزیر سره وزارت قبر ته نزي خان سره خاني قبر ته نزي ملک سره ملکی قبر ته نزي وردی والا سره وردی تاسو به نوم اورېدلي افلاطون پیژنئ پخوا تېر شوی دا 400 نه پیژنئ افلاطون علم النباتات کې ماهر و MBBS ډاکټر و PhD کړې وه علم النباتات جڑی بوٹی ہمیں پکار دی جو سوچ کرونا لے سے علاج راوړي او تاسو به د 2021 مونوګرام کتلی 2021 مونوګرام انجکشن دا کروز میزایل سټینګر میزایل بیم 52 طیاره ډرون باندې به امریکا د مسلمان خاتمه نه کوي 2021 کې د مسلمان خاتمه لپاره آغاز به د انجکشنونو کیږي هر سړی ته به انجکشن لګي دا کرونا میډین مین دی کرونا میډین مین دا من جانب اللہ نہ دے دا اللہ نے طرف نہ دے سوچے سمجھے سازش دے خدا دې مرض نمخ کې د دې علاج دریافت دی او علاج موجود دی خو د انجکشن په شکل کې به خپه کېږي ما ټولو ته به انجکشن لګي ما ته به هم لګي تاسو ټولو ته به لګي او انجکشن به په ټوټي باندې لګي په ټوټي به لګي زابل شیخ صاحب سره ناست توجه دا انجکشن چې لګي یا به زه ژوند یم زه به درته په خپله وایم او که زه مړم انشاءالله دا بیان بیا به اورئ بیا به درته پته لرو چې مفتي سردار دا خبره کړې وه دا انجکشن چې خنزیر لاسه ته وایي سور کیسے کہتے ہیں شراب لاسه ته وایي دا انجکشن چې یو ځل ولګي پښتانه په مور غیرت کوي په خور غیرت کوي په لور غیرت کوي په ختم نبوت غیرت کوي د ابوبکر صدیق په صداقت غیرت کوي د عمر فاروق په عدالت غیرت کوي د عثمان غنی په سخاوت غیرت کوي د حیدر کرار په شجاعت غیرت کوي د امی عائشہ صدیقہ په لوپټه غیرت کوي په ناموس رسالت غیرت کوي پښتون په پښتون غیرت کوي په خپله خاوره غیرت کوي په پلار نیکه غیرت کوي توجه په ایمان غیرت کوي دا انجکشن چې ولګي دا غیرت به ختم شي دا غیرت به ختم شي ما شیخ صاحب ته زمونږ به څه حالي د ګډو بیزو په شانتې به یو ټول د ګډو بیزو په شانتې به توجه افلاطون
بوټي راشو کول دوایي یې تیاروله. چې څنګه دا بوټي راشو کوي دغه ټایم پې خوب غلبه وکړه، سترګې پټې شوې، وده شو. د ونې لاندې چې وده شو ډلوان سطح ته لړک دی د لارې منځ ته راغی. بعضې خلک په دې ډز نه وي بس هر ځای ودوي. څه خلکو له په سنګل بیډ خوب نه ورځي، په ډبل بیډ خوب نه ورځي، انجکشن وایي خوب نه ورځي، ټیبلټس میډیسن استعمالي خوب نه ورځي. او الحمدلله داسې هم ښه ډېر شي دي په ناسته ودوي، په تعلیم کې ودوي، په بیان کې ودوي، په ناسته ودوي. دا په چټایه اوده دی، دا مولوي صاحب په پوړ اوده دی، په چټایه اوده دی، په تعلیم کې په بیان کې اوده دی. لا بعضې به کوي سکینه پې نازلېږي. ما سکینه خو نه ده کېدی چې د سکینې خوري، سکینه پې نازلېږي. فلم چې ګوري نو جوړ سکینه پې نه نازلېږي. د پېښور زلمو میچ چې ګوري هغه ټایم خوب نه ورځي چې سکینه پې نازلېږي. او بله موره دا خوب هم در چا قسمت کې نشته. که دا ډاکټر صاحب ته تپوس دا ځان له مستقیم دا بېخوابي مرض دی. څه شی دی؟ مرض دی. دا خوب هم در چا په قسمت کې نشته. دا هم هر چا ته الله نه نصیب کوي. په ګولو نه ورځي. ورشه د امریکې صدر له خوب نه ورځي. طالبانو دې خوب تختولې، خوب نه ورځي. دا در چا قسمت کې نه. ما ته یو کس وایي مولا نه منم. ما ویښ مولا نه منې، که ده مولا نه منې، کوم مولا نه منې؟ بیا واوره، ته وایې زه مولا نه منم. ته د مولا د عظمت نه خبرې، ته د عالم د عظمت نه خبرې. دا په شپږو نمبرو کې دا خبره ویلې ده چې عالم ودی، د عالم ټوله شپه خوب، د عابد ټوله شپه عبادت، د عابد عبادت د عالم خوب ته. پوره جمله ووایه، د عابد خوب ته، د عالم خوب ته، د عابد عبادت. مای مولا چې ودی نو د اوده مولا مقابله نشي کولی، د ویښ مولا به څه مقابله وکړي. ته په عبادت سره، په منځ سره، په تلاوت سره، په ذکر او عباداتو سره پوښتنه واوره. دا مولا چې ودی د اوده مولا مقابله نشي، د ویښ به څه مقابله وکړي. پرېږده افلاطون اوده شو، د لارې منځ کې اوده دی. بادشاهي وخت را روان دی، ګورنمنټ، باډي ګارډ، سیکورټي ګارډ، فوج، پولیس، وزیران دي. د لارې په منځ کې چې څوک ودوي نو ټریفک جام شو، قافله رکاو شوه. دا بادشاهان ډېر حساس. بادشاه مخکې راغی چې څوک ودري د لارې منځ کې، د داسې په یو جانب یې واړخودو، چهره یې مخامخ نه وه. بادشاه د خپه برابر کړه او داسې یو مضبوطه لته یې ورکړه. د لتې سله ورته وایي پاڅه، د لارې په منځ کې ودی، ما نه پېژنې. افلاطون لا سترګې هم کولو کړي نه دي، په پټو سترګو د خو ګزار وخوړه، خوږ خوشه. افلاطون ورته وایي نور راته پته نشته چې څوک یې، خو د لتې نه دې پته ولګېده چې خر د انسان درې قسمونه دا به درته په بله موقع چېرته ووایم. خو چې کله لتې شروع کړي نو څه سره یې مشابهت دی. کل انعام بل هم اضل. بادشاه غوسه شو، وی خر دې راته ووې. وزیر هلته کې ولاړ، وزیر را مخکې شو. دا وزیران ډېر هوښیار دي. وایي وزیران مونږ د چا هم بد نه وایو، وایه ټول ښه خلک دي. وزیرانو هسې چپ یې، وزیرانو زه جواب غواړم. وزیرانو په دې یخنۍ کې یو قسم بادام میلاویږي ډرای فروټ کې، په 150 روپۍ کیلو وي. چې په دې روډ باندې په سړک کې د سټک وله راوبغې، دومره جامې دي، دومره ټوسې کلکې چې نه کولاوي. خولې بند دی، چې خولې بند دی هغه په 150 دي. او دا کومه خوله چې کولاوي د کوم څیز هغه قیمتي. تاسو وګورئ د 2000 نه واخلې 5000 روپۍ پورې کیلو شته، هغه قیمتي ده چې خولې کولاو ده. وګوره د پستې خوله کولاوي. ځان نه راته مټاک بادام مه جوړوئ، پسته جوړه شه، پسته. توجه وایه وزیران هوښیار دي، وزیران خو پخواني وزیران ښه، اوسني خو په ختم نبوت هم نه پوهېږي. وزیر را مخکې شه چې راغی، چې ویکت وزیر پہچان وکړو چې دا خو زمونږ د ملک مشر دی، دا د مملکت هیرا دی. باچا سلامت دا سکے، دا خو د مملکت د ملک هیرا دی، دا خو افلاطون دی. لکه څنګه زما د پاکستان هیرو ډاکټر عبدالقدیر خان، دا خو د ملک هیرا دی. خو بادشاه بیا هم نه سړېده، دته وایي خر دې راته ولي ووي. افلاطون ورته وایي ته څه شي؟ دی ورته وایي زه بادشاه یم. افلاطون ورته وایي تا کې د بادشاهانو څه دي؟
دا د کیج او د پریپ او د پریمري دا ماشومان نه دل چې کله خپل منځ کې یو بل سره جګړه کوي په چپس او په پاپړو روان شي هغه یو بل ته وایي زه نر یم دا بل ورته تاکي د نرانو څه دي تاکي دی ورته زه بادشاه یم افلاطون ورته وایي تاکي د بادشاهانو څه دي خپل تعارف وکړه بادشاه ورته وایي فوج را سره دی بادشاه یم ګنمین را سره دی بادشاه یم وزیران را سره دی بادشاه یم شاهی تاج میں بسر دے بادشاہ یم شاہی لباس دے بادشاہ یم شاہی گوڑا اسرا سره دے بادشاہ یم خپل تعارف ورته وکړه کوي نه خو افلاطون ته م غوږ کېده پښتو کې متل دی وایي سه افلاطون خو نه نن به په دې متل پوه شي افلاطون ورته وایي چې ستا تعارف خو مې واورېد خو دا راته ووایه ته چې خپل محل ته لاړ شي نه پوج به محل ته ور دننه کې بادشاه وایي نه پوج به خپلو بارکونو ته لاړ شي افلاطون ته چې محل کې دننه خپلې کمرې ته استراحت او آرام دپاره ورځي او ته په خپله کوټه کې وده کېږي نو چې کوټې ته دننه کېږي اس به م کوټې ته دننه بوځي بادشاه وایي نه اس به بار پاتې شي افلاطون ورته وایي ته چې بیا کله وده کېږي که نه بادشاه سلامت نو تاج به دې په سر وي بادشاه وایي تاج به لرکم افلاطون ورته وایي چې ته کله وده کېږي شاهي لباس به دې اچولي بادشاه وایي شاهي لباس به م درکم افلاطون ورته وایي چې پوج دې م لرې کړ تاج دې م لرې کړ لباس دې م لرې کړ او دغه شانتې نه ته به بس دغه شانتې به سملم که نه افلاطون ورته وایي چې پوج دې م لرې کړ شاهي اس دې م لرې کړ تاج دې م لرې کړ اور شاهي لباس دې م لرې کړ نو خر پاتې شوې که نه ته ما ته خپل تعارف په خارجي څیزونو سره کې فوج خارجي څیز دی وزیران خارجي څیز دی لباس خارجي څیز دی تاج خارجي څیز دی واوره صدارت خارجي څیز دی وزارت خارجي څیز دی خاني خارجي څیز دی ملکي خارجي څیز دی نوابي خارجي څیز دی سرداري خارجي څیز دی اصل کریر کردار کرکټر دی او ستا کردار د خرو لته دې راکړه ځکه مې درته خر وي د مردان خان چې مړ شي او قبر ته ځي سره د خانې به قبر ته ځي ملک چې مړ شي د سره د ملکې قبر ته ځي د پاکستان وزیر چې مړ شي سره د وزارت به قبر ته ځي قبر ته به موږ سره عمل ځي وایي څه به ځي څه به ځي ته خبر نه خو نن واوره امریکې د دې عمل مخالفت شروع کړي د څه مخالفت د څه مخالفت ما او تا دپاره نجات په سنتو کې دی خیر په سنتو کې دی وایي د امریکې به منې که د پیغمبر به منې په دې جنګ کې زه ولاړ یم زه یوازې یم که ملګرتیا مې کوې په ملک کې چې سکول کالج یونیورسټي بند شي دا د ملک ترقي ده که تنازل دی ورشه زما ټیچران وګوره زما پروفیسران وګوره زما سټوډنټان وګوره میډیکل کالج چې بند دي پاکستان کې به ډاکټران تیار شي انجینران به تیار شي ساینسدانان به تیار شي دا وایي د ایجوکیشن دشمنان دي د ایجوکیشن د معیشت دشمن د ایجوکیشن دشمن اور دا د مسلې حل نه دی ما ته وایي لاک ډاون به کوو کرونا بیا را روانه ده را روانه ده چېرته چې ورته ودرېږو چې استقبال یې وکړو چې دا دومره ورځې دا چېرته دا به د دوی په خوا ښځي او د دوی په خوا به خبر راځي زما دلته دماغ بیا کار نه کوي هم د دوی په مرضیه ځي او د دوی په مرضیه راځي دوی سره مشاورت دی زما روجه دې خرابه کړه تراویح دې خرابې کړې مونځ دې خراب کړه اور حنفیانو او دیوبندیانو حنفیانو فقهي حنفي والو توجه دا مسله تاسو اورېدلې چې امام په لومبي صف کې امام پسې کم کسان ولاړ په لومبي صف کې د یو کس ځای خالي او دغه خالي ځای چا ډک نه کړ او وروستو صفونو کې ودرېږي نو د وروستو صفونو والا دا مونځ مکروه دی د وروستني صفونو والا مونځ چې لومبي صف یې برابر کړي نه د دې وروستني صفونو والا مونځ وایي مونځ زه دغه فتوو ته هم حیران یم درې ته مونځ ته ولاړې درې فوټه یو خو هم ځای خالي دی بل خو هم خالي دی هر یو لرې لرې ځان ځان له یوازې یوازې ولاړ دی امام قرت هم شروع کړي خلکو امام بس اقتدام کړي دا چې لرې لرې ولاړ دي ماله جواب راکړه دا جمع ده د جمع دا مونځونه داسې تاسو کې د ریونډ اجتماع له څوک څوک دي اجتماع له څوک څوک دي الله دې بار بار مونږ بوځي که نه تاسو به اجتماع کې کتلي د پیرې جماعت بیل دی د مجمجوړ جماعت بیل دی د ذکر جماعت بیل دی اور
اتصال د صفونو دپاره جماعت پکې شته که نشته؟ شته که نشته؟ هغه ځان له چغې وایي، اوازونه کوي، اتصال وکړئ، سب سره جوخ ودرېږئ، صفونه کې ودرېږئ، اتصال راولئ. توجه، دا لرې لرې کوم منځونه چې وایي دا د جمع منځونه وایي د پیغمبر منو، ته د امریکې مني. دا چې فتوا ورکوي دا هم د امریکې مني. موږ به د پیغمبر په سنتو ځان قربانو. وایه قربانو به سنت څه ته وایي؟ ما یو قاري صاحب ډېر ښکلی قرات وکړو، ما یو قاري صاحب ډېر ښکلی اواز دی، که دا پټکې دی و ډېره مزه به یې کوله. ما ته وایي څه فرض واجب خو نه دي، سنت دي. نه دي پکې، زه په سنتو ځان قربانوم، ته ماته نه دي پکې. 400 کې چې ماشوم پیدا شي په 2 ورځ خلک ډاکټر نایله بوځي چې د ماشوم څه چل دی. ټول جواب راکړي، بار بار جواب راکړي. چا دا ونه چې راشه د ماشوم فرض دي، د ماشوم واجب دي، سنت دي. ما دغه هم سنت دي، څه فرض واجب خو نه دي، سنت دي نه دي پکې. داسې شډل بډلې پرېږده. پښتون دا سنت خو د فرضو درجې ته رسولي، دغه سنت دی د فرضو درجې ته رسولي. هغه په نیایم قیامت دی، هغه نیا به هم وي چې ماشوم په وخت سنت کې بیا پخېږي. دا وایي بیا پخېږي، نه چې دغه وایي چې د ماشوم سنت د څه شی دی. نو دا زما په سر باندې داسې دی. سپک مه ګوره سنتو ته، ستا خپله جدا اکشن به یې، کاشن به یې، چمک دمک به یې، به جدا خبره یو پټکي نه والدي یا د پټکي نه انکار دی، جدا خبره ده. خو سنتو ته سپک مه ګوره. دې وجې نه زندګي به د سنتو مطابق تېرو به، اولاد بچو ته قرآن ښیو به. سکول ته به م لېږو، ماله سکول په کار دی، کالج یونیورسټي په کار ده. مونږ پښتنو کې د سره پرهیز نشته، مونږ نه ډاکټران په کار دي. وایي ډاکټران دا لارې ګډې وډې دي، انجینران په هوا کې چکرې وو، پایلټان. مونږ په جګړو کې پی ایچ ډي کړې ده، مونږ نه په کچرو کې ججان او وکیلان. خو دیارسه سړي سره ماله مسجد کې په موسره باندې امام قدرتي مولا سره نه لګي، اوس هم اواز نه راځي چې ما ډاکټران ته یې پکار دي، ویم انجینران ته یې پکار دي، ویم ساینسدانان ته یې پکار دي، او چې ما وی امام پکار دي. دا مولا خوري که څه چل در سره کوي. وایه ماله په موسره باندې امام روجه راله تراو دپاره د قرآن حافظه، ما ته چې د قرآن تجوید وښیي، ماله د قرآن قاري. قرآن په عربی کې د عربی کې پښتو کې قرآن مه وایه. مونږ چې کله سکول کالج یونیورسټۍ کې مونږ به انګلیش د کو نه ټي ایچ ای اواز کوي، ټي ایچ ای څه اواز کوي؟ اوچت اواز جواب راکړي، سبا به خلک مولیان انګلیش نه مني. وایه ټي ایچ ای ما بل یو سټوډنټ ته وی، ما بچي وایه ټي ایچ ای څه اواز کوي؟ ما ته ټي ایچ ای دا، ما ورته ټي ایچ ای ټي، ما ته نه مفتي صاحب ټي ایچ ای دا، ما ورته دا ولې وایي؟ ما ته وایي دا برټش لهجه ده. نه چې انګلیش ده، ته د انګلیش لهجه زده کې. نو اقرأوا القرآن بلحون العرب واصواتها، قرآن په عربی کې وایه. مولانا بجلیګر صاحب تیرا ته تللی و، یو امام پسې منځو که څه بل شانې قرآن وي، خلکو ته یې وی دا یې کوم قرآن وي؟ هغې ورته دا تیراوال قرآن دی. ماله د قرآن قاري پکار دی، د قرآن قاري. زما چې د باطن اصلاح کې ماله پیر مرشد پیر حزب الله جانو پکار دی. اور د سنتو مطابق چې زمونږ ژوند جوړ کړي، مونږ د تبلیغیان وایي تبلیغیانو زما د اسلام سربلندې اعلی کلمت الله دفاع کی. مجاهدینو نه اولاد بچي به سکول تم لیږو، خو مدرسې تم ټیک ده. دا کم ماشومان چې ختم دي، د سکول تم ځي او مدرسې تم ځي، والدینو ته مبارکباد ورکوم. خو کم ماشومان چې سکول ته ځي او قرآن نه راخلي، قرآن نه وي، نو صرف سکول والا دی واوري. سکول کې به څه زده کوي؟ CAT کیټ مانا بلی، TOG ډاک مانا کتا. نو چې ماشوم کور ته راشي، مور ته وایي بلی او پلار ته وایي کتا. چې کیټ او ډاک زده کوي، چاته به کیټ چاته به ډاک وایي. پښتونه کیټ او ډاک نه تېر شه، اولاد بچو ته قرآن ښیو به. اور د پیغمبر د غلامانو، د پیغمبر د شاګردان، د صحابو دفاع کوو به انشاءالله، د ختم نبوت دفاع کوو به انشاءالله، د ناموس رسالت دفاع به کوو انشاءالله. اور
د دعوت او تبلیغ کار کوو به انشاءالله اولاد بچی به مدرسو ته ملګو جماعتونو علما صلحا مجاهدین پیران تبلیغیان سره به تعلق ساتو خپل زندگی د سنت مطابق جوړه کو لاسونه به ملاوو لاسونه به ماسک ما سره جیب کې ماسک شته خو یو مسره د ماسک چې یو سړي ماسک اچولی توجه چې یو سړي ماسک اچولی او په رشوت کې مبتلا وي ماسک یې اچولی دي او په سود کې مبتلا دي نو د رشوت او د سود د وجې چې د الله د طرف نه کوم عذاب راځي دا ماسک د عذاب لرې کولی شي راکې جواب لرې کولی شي چې بیماری الله راولي او الله یې ختموي نو رجوع الی الله دا ده چې الله ته توبه وباسو څه وباسو الله ته توبه وباسه مساجد آباد کا تبلیغی مراکز آباد کا خانقاهونه آباد کا اور د قرآن درسونو کې به پابندۍ سره کینو درسونو سره انقلاب راځي د قرآن درسونو سره او علماء سره به تعلق ساتو هر رنگ والا پټکی دي چې هر رنگ والا پټکی دي دا ټول د مدرسې برکت دي توجه حافظ صاحب امت ته مدرسې ورکه قاری صاحب امت ته مدرسې ورکه مجاهد امت ته مدرسې ورکه دعوت او تبلیغ مولانا الیاس کندهلوی امت ته مدرسې ورکه تور پټکی والا مولا عمرم امت ته مدرسې ورکه سپین پټکی والا حاجی عبدالوهابم امت ته مدرسې ورکه زیړ پټکی والا امت ته مدرسې ورکه دا مدرسې انقلاب راځي انقلاب مدرسے سر راضی اور اصل مدرسہ دا اصل ہاں مدرسہ ہے تو توحید ہے مدرسہ ہے رسالت ہے مدرسہ ہے قرآن ہے مدرسہ ہے حدیث ہے مدرسہ ہے نماز ہے مدرسہ ہے زکوٰۃ ہے مدرسہ ہے روزہ ہے حج ہے مدرسہ ہے صداقت ہے مدرسہ ہے عدالت ہے مدرسہ ہے سخاوت ہے مدرسہ ہے شجاعت ہے مدرسہ ہے ایمان ہے مدرسہ ہے تو اسلام ہے دین د مدرسې د وجې دی څه د وجې دی ما ته یو کس مولا عمر انقلاب راوسته ما نه تیر وتې مولا عمر امت ته مدرسې ورکړې بیا وایي انقلاب مدرسې سره راغلی انقلاب زه د جماعتونو د تنظیمونو د پارټۍ خبر نه کوم زه اجتماعیت خبره کوم زه د جمعیت خبره کوم توجه ما ته یو کس مفکر اسلام مفتی محمود رحمت الله علیه انقلاب راوسته ما وی نجی مفکر اسلام مفتی محمود رحمت الله علیه امت مسلمه ته مدرسې ورکړي بیا وایا انقلاب مدرسې سره راغلی انقلاب ما ته یو کس وی امیر عظیمت حق نواز جنگوی شهید رحمت الله علیه انقلاب راوسته ما وی نجی امیر عظیمت حق نواز جنگوی شهید امت ته مدرسې ورکړي پښتونه وایا انقلاب مدرسې سره راغلی انقلاب ما ته یو کس وی دعوت او تبلیغ سره انقلاب راغی ما یې نه جي پتوه ونه لګوي مسله پوره واورئ هغه کارونه کې پنجاب کې یو سړي ته چاویز تاسو نوم دی هغه ورته خدا خلکو پې را باندې که سمې وډبو دی ورته ظالمانو پرېمې دی چې پوره نوم د ته واخلم نوم مې خدا بخش دی ما ته یو کس وی دعوت او تبلیغ سره انقلاب راغی ما وی نه جي دعوت منم تبلیغ منم چله منم سیروزه منم څلور میاشتې منم ګشت منم مشوره منم شب جمعه شب اتوار ستاسو شب جمعه که شب اتوار دلته شته شب جمعه شب اتوار دواړه شته شب جمعه منم شب اتوار منم منګر جوړ منم پرانا کا جوړ منم د مزدوراتو کار منم کش منم مشوره منم څلور میاشتې چې لسې روزه منم اور د ټولو نه زیات پکې اکرام مسلم منم که په تاسو کې چا زما وکړ اکرام مسلم منم تبلیغ منم چله منم سی روزه منم لیکن حاجی صاحب واورا دعوت او تبلیغ سره انقلاب نه دی راغلی دعوت او تبلیغ شروع کړي مولانا الیاس کاندهلوی رحمت الله علیه دی اور مولانا الیاس رحمت الله علیه امت مسلمه ته د دیوبند مدرسې ورکړي بیا وایا انقلاب د دیوبند مدرسې سره راغلی انقلاب راکې جواب انقلاب که د دیوبند مدرسه نه وه مولانا الیاس رحمت الله علیه به و به چې مولانا الیاس رحمت الله علیه نه و حاجی عبدالوهاب صاحب و مولی جمیل سے بہو مولی جمشید سے بہو شیخ مولانا حبیب الحق سے بہو وہ با مولانا احمد گل سے بہو با مولی عبدالرحمن سے بہو وہ با بیاوائے اصل مدرسہ دا اصل چی ایمان دے اسلام دے قرآن دے حدیث دے جہاد دے تبلیغ دے دا ټول وای دا مدرسے دا وجہ دے صدا وجہ دے سجدہ وجہ دے اور پاکستان چې بچ بچاو محفوظ دی دا هم د مدرسې برکت دی د څه برکت دی او چې ته واس د څه برکت دی چې د چا پکې شک مې وایي د څه برکت دی
دا پاکستان چې محفوظ دی دا د ایټم بم برکت نه دی. د ایټم بم برکت دې مسله کې زه هغه یم چې برکت نه مني. زه د ایټم بم برکت نه منم. تاسو یې منئ؟ زه د مور پلار برکت منم، د حافظ صاحب برکت منم، د قاری صاحب برکت منم، د مولانا صاحب برکت منم، د شیخ او د مربي د بزرگ برکت منم. د ایټم بم برکت زه داسې ایټم بم نه منم چې پروت پاکستان کې او ریموټ کنټرول دی په امریکا کې. ایټمي طاقت علما ټوکړې ټوکړې شو. دا د په ایټم ناست دی. ختم نبوت په خطره کې دی. ناموس رسالت په خطره کې دی. صحابه او اهل بیتو عظمت په خطره کې دی. ایټم پنجاب کې سړی باندې ډاکوان لګوت نار سیتی واغست شو کې بات کو ته چاوي یار تمہارے پاس تو پستول بھی تھا نا دیوتی آو تماچا خورا سروا خواغا میں زکا نروخ کلا میں چرتا دام را نوان نلی دا یاران دے ایٹم بم چوکیداری کوي ته بلا شی راته وشوي دي څه چل دي جی مونږ سره ایټم بم دي روایح لکنه دا دې څه لیکي ځان سره بیا قبر ته وړي قبر ته وړي ځان نه د شیګانو کار جوړ کړي امام غار دی نور قرآن په غار کې دی راوړي چې عمل کوي دا د غار د پاره دی راواخله په ایټم بم د ختم نبوت دفاع کا ناموس رسالت دفاع کا وایا د پاکستان دفاع پکار د کنه د پکار بیا وای اصل مدارس دي اصل دا مدرسې به آبادو به انشاءالله خپل ساعت لمحات اوقات قیمتي کو هر مساجدو کې د قرآن درسونه کیږي دلته د قرآن درس کیږي د قرآن درس کې شرکت به کوي انشاءالله د فضل مال تعلیم کیږي ستاسو جماعتونو کې زر جواب راکړي کیږي گشت کیږي د څه پرځ گشت کیږي مشوره کیږي د قرآن درسونه کیږي د حدیث درسونه کیږي وایا د فضل اعمال تعلیمونه کیږي مردان سیټي کې مې یو کس ته یم ستاسو مسجد کې د قرآن درس کیږي ما ته وایي او جي ویم د حدیث درس کیږي وایي او جي ویم گشت کیږي ما ته وایي او جي ویم مشورم کیږي وایي او جي ما ورته بیان کیږي وایي او جي ویم تعلیم کیږي وایي او جي زه خبره کوم دی ما ته وایي او جي ما چې دا ټول اعمال ستاسو مسجد کې کیږي او ته ما ته وایي چې او جي ما ورته ته پکې په خپله موجود یې ما ته وایي نه شته بس حافظ صاحب قاری صاحب ډاکټر صاحب ماسټر صاحب ممبر صاحب کونسلر صاحب چیئرمین صاحب ناظم صاحب حاجی صاحب کاکا ماما امیر صاحب بس مرګري جوړاویږي نو چې مرګري جوړاویږي ته په کروز میزایل لګېدلي جماعتونه به آبادوي انشاءالله علما صلحا نیکان بزرگان مجاهدین تبلیغیانو سره زندگی به تیروي انشاءالله خپل وختونه قیمتي کوو به انشاءالله مرکزونو سره به تعلق ساتو به انشاءالله د ختم نبوت دفاع به کوو انشاءالله او د کرونا په مسله کې لاسونه به نه میلاوخې ټیک ده راکې جواب میلاوخې به ما کومه خبره اټک کې کړې وه هغه دلته کوم بیا اجازت غواړم ما اټک کې بیان کوم اوس اټک والا اوس په موبایل کې خبر را منډلې ده چې پټ فاصله رکھیے تاسو خو شپږ پټ فاصله ساتلې که داسې نه چې مفتي صاحب حکومت خلاف نو ته ولې خلاف نه چې جوخت ناست یې ته د حکومت منې شپږ پټ فاصله کې کښېنه که نه ته څنګه تابعدار یې ته ایجوکیټډ والے ته ولې نه منې چھ پٹ فاصلہ رکھی اور ہاتھوں کو دھویا کرو اور بار بار زه دومره اوزګار یم چې بار ما اټک والا ته وی لاسونه وینځل توجه دا لاس وینځل پښتنو کې د پخوانه شته که نشته روټۍ نه مخکې لاسونه وینځل نه وچول د روټۍ نه پس لاسونه وینځل وچول زما د پیغمبر تعلیماتو کې شته که نشته خو نه ما پابندي کوله ما او نه تاسو پابندی کولا خو چې د امریکې برطانیې ډاکټرانو وی چې کرونا سے بچاو کے لیے ہاتھوں کو دھویا کرو بار بار اور 20 سیکنڈ دھویا کرو هر سړي لاس وینځل له دومره زور ورک په 400 کې د صابونونو تباهي وکړه دا مخکې دومره صابون استعمال کړی و دا مخکې دومره دا لاسونه مګلي و ما اٹک والا تے په دین اطلاس میں وینځي چې کرونا میں بچو میں سنت سمجھ کر ہاتھوں کو دھویا کرو دا لاس وینځل زما د پیغمبر سنت دی ډاکټر صاحب دا ستا پیغام نه دی ستا اعلان نه دی ستا اختیار نه دی دا لاس وینځل دا زما د پیغمبر تعلیمات دي پخې لاس زه خوراک کوم دا زما عادت دی په دې ثواب نشته پخې لاس زه خوراک کوم دا زما د نبي سنت دی په دې باندې اجر او ثواب اوس به لاس په کوم نیت وینځي په کوم نیت به وینځي لاس یو بل سره میلاوخې ښه چې هغه دغه تیریږي چې مونږ کوم کارونه کوو چې تیریږي
په سنت طریقه خپل زندگی برابر کو د صحابه او غلامی نوکری به کو به ان شاء الله آسماني کتابونه سلور دي مقرب فرشتي سلور دي مسلکونه شافعي مالکی حنبلی حنفي سلور دي د تصوف او طریقت سلسله قادریه چشتیه سحرورد نقشبندیه سلور دي جنازي موږ کی تکبیر سلور دي د پیغمبر یاران سلور دي حق یار چار حق یار ما ته بلګ د اٹک فضا جوړه کې چې زمام سره خوشاله شي وایا حق یار حق یار خیر دی 2 منټو د پنجابیان شو حق یار حق یار गुंबद के हुरूफ 4 खिजरा के हुरूफ 4 ऊपर के हुरूफ 4 नीचे के हुरूफ 4 यहाँ के वहाँ के हुरूफ 4 मौसम भी 4 मौसम के हुरूफ भी 4 हक यार आसमानी किताबونه سلور دي مقرب فرشتي سلور دي مسلکونه سلور دي مذهبونه سلور دي او داس کې فرض د پیغمبر یاران سلور دي سمتونه سلور دي نو وایا پهلا فرصت کې تبلیغ کې څو میاشتې دي تبلیغ کې څو میاشتې دي تبلیغ کې څو میاشتې دي تبلیغ کې میاشتې سلور دي آسماني کتابونه سلور دي مقرب فرشتي سلور دي مسلکونه مذهبونه سلور دي او داس کې فرض د پیغمبر یاران سلور دي ما په تخبه کې بیان کوم د شیرګل محتمم سے مولانا قاسم سے دامت برکاتهم تشریف فرماو ما چې کله بیان کو نو ما چې دا 4 شروع کړو یو کاکا پاسید اما ته مفتی صاحب دام پکې وایا کنه چې ودونم سلور ما یې چلو مسنا ثلاثه و رباع ودنا ما شومانو جواب راکو لوی جواب را نکو پته راته ولګی دی تکړه نه یې توجه بیا به سره کور اگر چې ستاسو د ټولو اواز په دې میک کې ستاسو کورونو ته ځي او د هغې دومره تجربه د کاکا چې ستا اواز پکې پیژني خو بیا ورته کور ځان برابر که اوس جواب راکړه ودونه نه ماشومان مه وایئ تاسو د یو نم نه یې خبر وایه ودونه او مولانا صاحب عجیبه خبره ده د پاکستان کې داسې خلک شته چې څلور یاران نه مني سخاچټ شیعګان شته چې څلور یاران نه مني دام شته چې څلور امامان نه مني دام شته څلور حروف والا جهاد چې نه مني قادیانان شته چې څلور یاران نه مني دام شته څلور امامان چې نه مني دام شته د طریقت څلور سلسله چې نه مني دام شته د دعوت او تبلیغ څلور میاشتې چې نه مني دام شته خو ما اوسه پورې پاکستان کې د څلورو ودونو منکر پیدا نه کړ ډېر دا مشران هم تیار دي وایي که چېرته الله ورحمېد د دې منکر راونه وته د مذهبونو منکري د یارانو منکر توجه خپله زندگی د سنت مطابق تیرو به انشاءالله اور پیغمبر چې استاد و شاگردان صحابه پیغمبر چې پیر او مرشد مریدان صحابه پیغمبر سره بدر کې ملګري صحابہ احد کی مرگری صحابہ حنین کی مرگری صحابہ تبوک کی مرگری صحابہ زمانہ پیغمبر تابعدار صحابہ حبیدار صحابہ وفادار صحابہ لے شوق سے نام صحابہ کا کر چرچا عام صحابہ کا کر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو بلّہ دام صحابہ کا. وآخر دعوانا الحمدللہ.